د دنیا په نوم یوې ازبکستانۍ رسنۍ راپور ورکړی چې اویبک اوسمانوف په کابل کې د تاشکند د سفیر په توګه ګمارل شوی. ښاغلی اوسمانوف د ازبکستان باصلاحیته سفیر دی چې د افغانستان لپاره د یاد هیواد د پخواني سفیر یادګار شادمانوف ځایناستی بشي. نوموړي تر دې وړاندې د ازبکستان هیواد د بهرنیو چارو وزارت مرستیال او په مصر او پاکستان کې د دې هیواد سفیر هم پاتې شوی. سفیر جدید مکلفیتش هم است که باید در رابطه با لابیگر خوب یعنی میتونه باشه برای افغانستان در سطح آسیای مرکزی و کشورهایی که ازبکستان هم راش رابطه داره و از طرف دیگه تسهیلات لازم به خاطر از اینکه افغانستان تبدیل شود به یک کشور ترانزیتی د این رابطه کار بکنه. که څه هم تر اوسه اسلامي امارت په رسمي بڼه څه نه دي ویلي خو سرچینې مني چې د افغانستان لپاره د ازبکستان سفیر کابل ته راغلی او په نږدې ورځو کې به خپل باورلیک د افغانستان اسلامي امارت رئیس الوزرا ته وسپاري. سفیر جدید ازبکستان به افغانستان میآید و آمدن میخواهند کار خود شروع بکنن. به نظر من این روابط اقتصادی و تجارتی افغانستان و ازبکستان را از این بیشتر تقویه میکنه. بازگشایی یا گشایش سفارت و ارسال و فرستادن سفیر در افغانستان از جانب ازبکستان یک کار پسندیده و درست است تا تمام دشواری‌های اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی مردم دو کشور حل فصل گردد. دا په داسې حال کې ده چې د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر د تل یا میزان په 19مه په ازبکستان کې د اسلامي امارت د سفیر مولوي عبدالغفار بحر باورلیک ومانه.